نوکیا چې یو وخت یې د نړۍ په کچه تر ټولو ډیر ګرځنده ټلیفونونه جوړول، د مایکروسافت سیستم کارول پیل کړ. دغه کمپنۍ چې د خپل کارونې د سیستم په برخه کې لستونزو سره مخامخ و، د ګرځنده ټلیفونونو د کارونې سیستم په برخه کې ل خپل سیستم نه تیر او د مایکروسافت سیستم یې خپل کړ، څو په دې توګه خپل لاسه ورکړی مارکیټ بیرته خپل کړي. اوس د نوکیا د کارونې ټول سیستم مایکروسافت کمپنۍ اخیستی دی. د دې کمپنۍ یو چارواکی سټیف بیسټ وایي، مایکروسافت په چټکۍ سره د شخصي کمپیوټرونو او لپټاپونو ترڅنګ د ګرځنده ټلیفونونو د خدماتو او کارونې د سیستم په برخه کې هم ګام اخیستی دی. ګوګل د هغو ګرځنده ټلیفونونو لپاره چې د انډروید سیستم کاروي خپل د کارونې د وروستي ماډل یا بڼې رسمي نوم اعلان کړ. دې سیستم ته چې ورژن یا بڼه یې 4.4 ده، د کټ کاټ چاکلیټ نوم ورکړل شوی دی. ګوګل دغه کار وروسته له هغه وکړ چې د نستل کمپنۍ یوه لویه کلچه د کټ کاټ په چاکلیټو وپوښله. د کټ کاټ او ګوګل ترمنځ د همکارۍ شرایط نه دي په ډاګه شوي، خو په دې وروستیو کې ګوګل اعلان وکړ چې له 2008 کال راهیسې چې انډروید سیستم جوړ شوی، کارونکي یې 1 میلیارد ته رسیدلی دي. د انډروید لپاره به د ګوګل د کارونې نوې بڼه سکل په منی کې مارکیټ ته ووځي. په امدی حال کې د سامسنګ کمپنۍ د ګلکسی ټلیفونونو او ټابلیټونو لپاره چې انډروید سیستم کاروي، د لا خوندیتوب په موخه یو معامله لاسلیک کړه. د دې معاملې له مخې به سامسنګ د وایرس ضد لوک آوټس پروګرامونه کاروي. دا پروګرامونه به په ګرځنده ټلیفونونو او ټابلیټونو کې وایرس لټوي. تر دې مخکې هکرانو په اسانۍ سره کولای شول چې د انډروید سیستم کاروونکو توکو ته لاسرسی پیدا کړي. د وایرس ضد پروګرامونو جوړونکي کمپنۍ کاپر سکای وایي، یوازې سکالې د انډروید سیستم کاروونکو توکو کې 50,000 وایرسونه چې سیستم ته زیان رسوي موندلی دي، او په آخره کې د زړه د درزا په وسیله برېښنالیکونو ته لاسرسی. د بایونیم کمپنۍ داسې دستبند جوړ کړی چې د هر کس د زړه درزا سره سم د هغه په خوخه چارې ترسره کوي. دا دستبند هر څوک د ګوتې له نښان نه پیژني. جوړونکي وایي د ګوتې د نښان له امله ستونزمنه ده چې دا دستبند تیر ایستل شي. دستبند د بلوټوت په مرسته د انسان له خوښې سره سم کولی شي چې برېښنالیکونه پرانیزي او نورې چارې ترسره کړي. بایونیم کمپنۍ وایي کېدی شي له دې دستبند نه د هویت د کارتونو او د کور د کلیګانو په توګه هم کار واخیستل شي.